د وایس اف امریکا دیوه ده قدر من اوریدونکو لوی خبر پښتونخوا خبرونه ته یوه بیا هم شرغ لاسته په خبرونه کې مو لګه څنګه چې وړاندې درته وویل د نن ورځې موضوع مستاسو لپاره راخځه چې په بلوچستان کې ښځینه پارلماني غړو څومره واک درلود څومره په هلته په قانونونو جوړونه کې دخیل وي او ورسره هلته چې د اسمبلی نور عمومي چې کومه کاروایي وه په هغه کې څومره رول و څومره برخه وه په دې ټولو باندې به موږ خبرې کوو د میرمن سپوږمۍ اڅکزۍ سره چې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مخکښه ده او هم د دغه ګوند لخوا د بلوچستان اسمبلۍ غړې ده. ستړي مسئ او په خیر راغلئ میرمن سپوږمۍ اڅکزۍ. خیر سه ډیره مننه ستاسو پروګرام کې د خبر کول د موقع لپاره. ډیره مننه کور مودان ستاسو د وخت لپاره. تر ټولو مخه کا څنګه صاحب دارته وایسته چې په بلوچستان کې تاسو دوه واره د اسمبلی غړي یاست او لتر اوسه پوری د اسمبلی موده چې اوس په ختمه دوده څومره واک د شوزو ته ورکول سوی و چې حالته یا په قانون جوړونه کې برخه واخی یا قانونونه وړاندې کې په قانونونو کې بدلون وکي او یا بیا په نور عمومي کاروایی کې برخه واخلي. ستاسو سوال مطابق څنګه چې ما پرون هم شاید ذکر وکړی د دې موضوع چې موږ د ښځو چونکې د 15 کال دی چې د 2002 څخه چې د ښځې په اسمبلی کې روانې دي پر ریزرو سیټ باندې د دې خپل کوټه دیار له ښځې راځي نو په دې کې په 2002 کې څخه شروع شي تر اوسه د 2003 پورې چې ختمیږي قانونونه خو ډېر جوړ شول بلکې په دې ځبه داسې وایم چې 2002 چې هغه بالکل اول وارو چې د ښځې په پارلمان کې رالی او د مختلف پارټیانو څخه زموږ د پارټي څخه زه یوازې نه وم د نورو پارټي څخه هم چا څخه دوی وي چا څخه درې زنانې وي نو په هغه وخت کې هم موږ چونکې موږ په اپوزیشن کې وو هغه ټایم وخت موږ د اپوزیشن کې وو نو داسې و چې په هغه کې موږ څو قانون سازي وکړو نو ما خپل باغ شپو کې یو قرارداد پیش کړی ده مفت تعلیم د بچیانو لپاره تر لسمه پورې باید د دې تعلیم فری وي باید مفت وي نو دا قرارداد په هغه وخت ما پیش کړی او متفقه طور په دا منظور هم شو بیا دغه په بعد چې د 15 کالو په هغه کې موږ زما هیڅ رول په اسمبلی کې زموږ د پارټي نه و چونکې موږ پر بایکاټ باندې وو د دې واره په 2012 کې چې کوم پارلمان زموږ موده شروع شوله په دې کې موږ په حکومتي بنچیز باندې وو نو په دې کې هم موږ د ښځو د خوا څخه چې زموږ د حقوقي نسوان کمیټي وو چونکې مختلف کمیټیانې په پارلمان کې د هر شعبې سره متعلق نو زموږ د حقوقي نسوان په حواله چې کومه موږ کمیټي وو په هغه کې زموږ زنانې وو زیاتر زموږ ښځې و په هغه کښې نو په هغه هم په ذریعه هم موږ څو بل منظور کړو څو قانون موږ جوړ کړي په هغه کښې یو چې ذکرکړو اول موږ وکړي هغه د هراسمنټ اگینسټ ویمن ات ورک پلیس دا و په مطلب کار په ځای کښې چې پر ښځې کوم هراس کېږي او هغه تنګېده کوي د هغو دپاره دا بل موږ پاس کړي بیا دوه نور بلان یو بل چې زموږ په پایپ لاین کښې دي او هغه لږ مشکلات په دې په کښې دي چې زموږ د مذهبي کوم ملګري چې دي د اسلام پارټیانو که نه نو هغه چې د ارلي چایلډ میریج ده په هغه کښې یو څه رکاوټونه دي یو څه بندشونه دي په دې وجه چې دوی موږ سره دا نه مني چې 18 کالو موږ وایو چې انجلۍ باید چې د 18 کالو څخه د مخه نه شي واده ولې چې د دې میډیکل پوینټ آف ویو موږ د دې ډاکټرانو هم په خپل کمیټي کښې راوغوښتلې د ګاینکالوجست هم راوغوښتلې چې هغو د هغه ویلې چې د یو بچي هډوکي چې دي هغه تر 16 کالو پورې هم مطلب پوره فریجایل وي هغه پوره طور پورې دوی جوړ شوي نه وي نو موږ خو نو هغه 40 کالو خو نو ډېره مشکله خبره ده چې موږ به په دې دا منو چې 40 کالو نو موږ 18 کاله دغه ورته کښېښول چې موږ پر لیکن پر دې باندې هم د دوی موږ ته وایي چې یا 18 کاله نه د نجلۍ به یې چې بلغت عمر شي که هغه 14 شي که هغه 13 شي پر هغه عمر به یې چې واده وشي نو پر دې باندې زموږ د دې سره تر اوسه پورې اوس چونکې موږ په اپوزیشن کښې راغلو دا زموږ دپاره نور مشکله شو چې موږ دا بل پاس کړو دوه درې واره موږ راوړل کمیټیانو کښې دوی دغه وایي چې اوس چونکې موږ په اپوزیشن کښې اوس موږ اپوزیشن نور لږ ښه هغه شو نو دوی زموږ سره
په دې کې ملګرتیا نه کوي او حکومتي لیکن موږ کوشش به هم کوو زموږ یو میاشت تقریبا پاتې ده په دې کې موږ په پوره کوشش کوو دا چې یو بل بیل زموږ په پایپ لاین کې دی دا اسټ ټروینګ او لې چې پاکستان کې دا چې په تاسو خبري استي دا تیزاب چې په پاشي په دې چې باندې په مختلف کیسز کې دا هم دی په پایپ لاین کې دی دا زموږ روان دي او د وراثت خدمات مخ هم ذکر د تور کې دا تر کوټ امپورټنت ضروری دي چې شو دا خپل حق ورکول شي پر دې باندې به دا ان شاء الله تعالی دا بل نو دا ګرځ زموږ د شوزو قانون سازي و چې موږ وکړل او د ویمن کاکس پترو لکه پرنچ ماته ستو ویل دا اخیری بل چې زموږ د وراثت والا هغه د ویمن کاکس په ګروپ پترو موږ راوړو او دا کوشش کوو کنو هم دا رنګ موږ پیدا کړی چې نو دا رنګ قانون سازي کې موږ یعنی دا خو هغه تاسو برخه ده چې په خپل یعنی تاسو لوبولې ده اوس هم دې ترازو چې څومره واک مدرلود هلته په دغه قانون سازي کې د برخه اخیستو لپاره که وکتل سره څنګه چې د کم عمر د ودونو په اړه چې کم قانون دی تاسو وړاندې کړی دی په هغه کې د ځینې ګوندونو لخوا مخالفت کیږي او لا دغه قانون چې دی دا ځنډول شوی دی ناراضي مشکل دی پکې نو دغه رنګ نورو قانونونو کې مهم داسې مشکلونه درلود او کنه په نورو قانون سازیانو کې داسې نه دي زموږ سره مشکلات په دنیا نه وو ولې چې داسې قانون تر اوسه پورې موږ نه دي راغلي چې هغه سره زموږ مطلب کمیل زموږ ممبران چې دي چې هغه زموږ سره مدد نه وکړي نه صرف دا دي چې په دا یو د مذهبي پوینت اف ویو چې دي کوم دا بل ګوري هغه کې دي زموږ سره هغه کوي هم مطلب دا نور ګوندونه نه چې کوم په کوالیشن کې کوم پارټیان یو هغه نه صرف دا مذهبي جماعتونه هغه زموږ سره کوه لیکن په نورو هغه کې زموږ قانون سازي کې موږ ته مشکلات داسې نه دي پیښ شوي او په خبرو اترو کې چې په اسمبلی کې تاسو خبرې کولې یا په یو پوینت اف آرډر باندې یا بیا په یو طریقې التوای او قرارداد باندې په هغه کې خو په صدا سي ټوکېدل نه و چې تاسو بس کښې نه یې دیس یو یو ټو دیس کیسز پیښ شول یو ټو دیس انفورچونټ کیسونه و چې مطلب هغه کې و ویل چې تاسو مطلب پریږدي دا خبره مشکو مطلب هغه چې زنانو به کوم خبره کوله چې هغه ول بس تاسو پریږدي پارټي میل ممبران و چې دا باندې موږ به اسکو موږ به سم بایس کو په دې باندې هم یو څه اگر را لیکن بیا موږ برته په هغه په چم به همي ته افهام تفهیم سره په دغه وکړل او سپیکر به موږ جان جمالی صاحب او اول سپیکر هغه مطلب ډیر همشت دغه کول د شوزو سره شر ډیر هغه شروع یو د شوزو سره بالکل خپل ساتل چې موقع ډیر ور کول شوزو د پاره سپیکرشپ د پاره هم شوزو نومینیټ کول پر پینل باندې او دا هو ډیر مطلب تاون زبر سره کوي لیکن بس بیا د دې چې مطلب لږ د کوټونو خو لږ هغه وو لیکن دا د چې موږ د ورته ویل چې مطلب داسې بنی دا رنګ بنی خبره کوم دی موږ به هم خبره کوو تاسو به هم خبره کوي نو دا به ما ته ټول دا مایند سیټ به چینج کیږي دا هغه چې دا مایند سیټ چینج نسی دا به دا رنګ رواني لا هر څوک په خپل او ما دا امید دی چې دا آینده را روان نسلونه چې دي دا کوم ینګسترز چې دي دا فریش چې کوم بلډ دی هغه به دا رنګ نه هغه بالکل ولې دا یو دا خو جلا دغه ایجوکیشن جلا سوی دی هغه په کومه طریقه چې ایجوکیټ کیږي اوس چې په کوم ماحول کې دوی ایجوکیټ کیږي هغه ډېر مختلف دی په نسبت د هغه وخت ایجوکیشن چې وونه نو مطلب دا ان شاء الله تعالی قرار قرار بده ډېر د مسائل مرمن سپوږمۍ اڅکزۍ صاحبه که وکتل سي د بلوچستان و آبادی ته په بلوچستان کې د شوزو آبادی چې کم شمیرې اوس مخې ته راغلي دی وایي چې شپږ څلوېښت فیصد دی او څلور پنځوس فیصد چې دي دا نارینه دي او شپږ څلوېښت فیصد دا د شوزو آبادی ده نو که بیا هم دغه شمیرې ته وکتل سي دیارلس ښځینه غړي دي په اسمبلۍ کې او بیا که نور پر مخ باندې سړی پسې ولاړ سي نو داسې ښکاري چې د درې نیم لکه ښځو نمایندګي چې ده دا یوه ښځه کوي په اسمبلۍ کې او د نارینهو په غاړه باندې چې دی نو د یو لک نارینهو د نمایندګۍ حق سته د ښځو برخه پکې زیاته ده نو بیا ولې په کابینه کې هم که هغه دا چې کوم دوه حکومتونه دي د بلوچستان هم په دې پنځو کلونو کې په کابینه کې یوازې د سپیکرې چې راهله دورانۍ وه په کابینه کې ښځینه غړې نه لیدل کېده د وزیر په توګه دا څه وجه ده
نخواګه سی بیا په زده بیا هغه خبر درته وکم چې دا مرته دا مایند سیټ خبره ده چونکی ګور مردری پارټي په کوالیشن کې وو نو نو نېشنل پارټي او پښتونخوا پارټي وو نو د دې کوالیشن ګورنمنت او بیا د سینیئر ممبرز هم پکښ وو فیمیل کې خو نو مطلب یو زو ما نور لپاره د دبل کې هم یو زنانه وو د نېشنل پارټي قانون کې هم چې په ځای راهیله دوراني هم هغه وخت قانون کې و مطلب نو سپیکر لانه و هغه وخت نو دا هم ډېر دغه خبره ده لږ د افسوس خبره ده چې مطلب هیڅ هم اشم بده باندې ډېر خلکو موږ سره په میټینګانو کې موږ سره پښتنه وکړ موږ سره دا لکه دا دفعه فین چې کوم ریپورت راځي دا غرنګ نور چې دی په دا پښتنه موږ سره کوي چې څه وجه ده چې ولي د نارینه شو پښتنه وکړه چې تاسو شې ولی پر کابینه کې ونی نسته تاسو هیڅ نه مینده مطلب ته دوی څه پیدا وایي چې دوی څه لکه جواب نه وایي څه نه خبر چې دوی څه جواب ونی نو د دې خبرې چې دوی ولی شزه زنانه دې پر مخ نه راوستله دا ډېره مشکل ده دا په بالکل تاسو هغه نه کوم اکسپلین به نه کوم د توازی به نه کوم چې توجه وایي دا خو یعنی تردا هدا پوری لا حمله دل سوي دي چې هغه د شزو چې خپل وزارت ته هغه چې څورته بهبود آبادی خواتین په نوم باندې چې کوم وزارت دی هغه هم نارینه او تور کړی کنه نو ها نو چې په کابینه کې نمائندګي نه وي او دغه مرسر په بلوچستان کې موجود وي او دغه غوندونه چې هم غتیر حکومت کده د اوسنی حکومت خبره هم ونکو کاغتیر حکومت هم نو ټول هم داسې روشن فکر او د شوزو د حکومت خبره کوي او د ایالت د حکومت خبره کوي د ملت پالنې خبره کوي نو هم دغه شپور سلویرس فیصد شزی چې دینو هغه د تر نظر اړولې وي خو راځو هم بیا برته د خو دا چې ستاسو بیا د خپل ځان ته فندونه هم وی نارینه او ته هم ورکوز بلکې د اسمبلی هر غړي ته هغه فندونه وی نو په دغه کې ستاسو برخه څومره ده او د نارینه او څومره وه په داسې خوچ په داسې سوال د په زبلجه یوه شته چې وکم دا چې زه پرون لمه خسته ست چې ما انټرویو در کول زه کور ستړی وم کڅنګ ما هغه امور تاسو ته ډیر کم وایلی زه په ما پښتنه وکړم چې ډیر څه خو بیل خل دا 25 کروڑ دی 25 کروڑ 25 کروڑ ٹھیک سر دا فنڈ چې دی هر ممبر چې دی کفی میلی کمی دا هو 25 کروڑ دا زموږ فنڈ دی نو په دا فنڈ کې چې دی 10 کروڑ چې دی هغه خپل پارٹی د ځانه سره یې دی چې زموږ د پارٹی ز خپل خبره موږ پښتونخوا پارٹی 25 کروڑ چې دی موږ مشترک یې ٹھیک سر او دا غشل کورول چې مطلب اگین انادر ډیسکریمینیشن ډیر غټ غټ غدینه چې مطلب 5 کروڑ په دا 5 کروڑ کې کوم څوک انټرنیټ کوي سو خلکو ته یو کوم کورول سوای سو یو چا چې مشت اپروچ کړو ډایرکټلی کارو یونیورسيټي انی وی کارو سټوډنټ سو پاره کې مشت کول نو شل کروڑ چې دی پارټي په خپل دغه کول په هغه علاقو کې پارټي خپل استعمال کړی چې کوم علاقو کې زموږ ممبر بایللی و کوم ایریا کې چې بایللی لیو هغه ایریا کې به دې د غزموش فندونه الته استعمالول نو په دې باندې هم مطلب ډیر موږ ډیر پیسې هم پیسې ورسره وڅېړې خبرې موږ سره وڅېړې چې ما یې څه وجه ده هغه چا په مسخره کې د امر اوړو چې تاسو پرز سيتي استاد خو یو د میټای د بینه دي خرڅ کړي دا خبر به مونږ ته دي چې یو د میټای د بینه دي خرڅ کړي تاسو پر داسې تراغلی یا نو الان کې د دې دا نه ګوري چې شاده خو په دې کې به قربانيان ډېر دي نه په دې کې به قربانيان نو موږ د کوم څه پر قرباني پر هغه باندې زنانه خسته دي نه مطلب چې دا ورور قرباني ورکړي چې دا پلار قرباني ورکړي چې دا سړی قرباني ورکړي نو دا رنګ دغه مطلب تناسب دا و او سپاده سو د نور پارټیانو غو زړه ټوم نېشنل پارټي وایي چې موږ خپل دغه ډیر کوي تاسو خپل پانت خپل مرزي سره خپل استعمال وایي سي نو د نو لیک په باره کې هم بیسیک مکس تا کو چا وو المشترک چا وو المشترک کی مطلب دا رنګو لیکن خیر بس دا شو چې دغه طریقې کار دی دا ورته شی دا چې پنځه کال هم دا چې کوم 2002 کې او دا پنځه کال هم مطلب دا 2.5 کروڑ زموږ وو دا شل کروڑ چې واخ پارټي پر خپل خو لکه څنګه چې تاسو ویل چې 25 کروڑ هر کال تاسو فندو او 10 کروڑ دا 10 کروڑ چې تاسو وایي چې پارټي به ګارولې دا به یعنی د پارټي پر ریکمنډیشن دا غوي په سفارښتونو باندې به تاسو بیا دا ګارول په هغه سیمو کې چې دی و درته ویلو
بالکل بخي داغه سي دي بالکل مطلب کوم چې دي کوم سکيمات جوړ کړی و د هره علاقې لپاره په هر مطلب ضلع کې د دې پر هغه باندې به موږ هغه کول مطلب د دې پر ریکمنډیشنز باندې فاندز موږ استعمال دي سي او دا رنګ به هم سي وی چې تاسو بیا د شزو د اقتصادي خپلواکۍ لپاره یا د شزو د شګړې لپاره تاسو سکيمونه جوړ کړی وي منسوبې مو جوړ کړی وي د هغه د فارم پیسې په کار یو خو بیا د هغه انکار درته سوي د دې یو چې چا ته زما په خیال کې سوي چې دی ولمر د شزینه دغه د پد نو دی ویل چې موږ کوو ول دا خبر چې موږ توکل کده شو د پاره یو د سنټر زو دغه دی ول موږ دا شان چې موږ خپل کوو موږ فالو کوو نو خبرې مطلب دا موږ خامس ما هم اوس چې ما کوم فنډ روان دي د کیپدای کې موږ دغه چې موږ په شوز د پاره زما خپل ذاتی تور چې ټیکنیکل سنټر به زو دی د پاره یو په نورو علاقو کې کني کب سه کم خپل علاقه کې باندې خپل کلی کې غریب شوز د پاره چلته مطلب هنر ډیر لري لاس کارونه دا به خدي هنرمند شي دي لیکن دې څه اپروچ ایز سکسس و دغه تن لري نو هغه د پاره زما خپل داخلي چې ټیکنیکل دغه به ان شاء الله تعالی ضرور کوم او دغه ستین جون د سکول د پاره به ان شاء الله تعالی کوم نو هغه خبر دي چې مطلب یو رکاوټ په مابین کې ته ستبه به سه ته شي نه سې کولای خو نو خامخاره چې په پاتې کې شي موجودي خو یو بل سره د بلوچستان پښتني برخه ته وګورو هم ځان را محدود کو د پښتني برخه شزي بلوچي هم د غرنګ دي شزي ډیر زیات لاسي هنرونه لري او ډيري هنرمند دي چې د کشدي څخه راوخلي ترغمه یو جوړولو پوري په نور کارونو کې د ډيري پرمختي خو هغه یو ايديا نه وي ورسره یعنی هنر ورسره دي او ایدیانه یور سره چې خپل دغه هنر په څنګه شتوګه باندې خرڅ کی کده یو هنر دی چې په د مثال په توګه د 1000 روپی مارکیټ لري او هغه له دې څخه په 100 روپی باندې ولارسي او 100 روپی سي چې دی هغه بل چاته ګټه ورسیږي یعنی د دې خواري چې دا هغه پوره ورته ور نکړل سي نو حالت هم د شوزو حق وهنه ده په اسمبلی کې هم د شوزو حق وهنه ده د سې دغه ومن کاکس چې تاسو ول چې د شوزو یو ډله چې په اسمبلی کې و نو دغه بیا هم پر دغه باندې بیا خبرې کړي چې دغه شوزي چې ډیره شاته پاتې دي د هغه د اقتصادي خپلواکۍ لپاره د هغه لپاره د یو منسوبې په خاطر بېسکول ما دا یو ول مال چون کې زموږ ومن کاکس په تیر دور کې جوړ شوی وو هغه فعال نه وو هغه مطلب هیڅ رنګ کار نه دی کړی په تیر څنګه کال کې دا اوس چې هم جوړ شو هم دغه بد قسمتي دا و چې لیک جوړ شو مطلب دوه نیم کال تیر شو دوه کال کې اوس تقریبا کسوا دوه کال کې دا زموږ ومن کاکس جوړ شو نو فعالیت مطلب دا غوډه چې میټینګز پر دغه باندې موږ کړی دي څو واره موږ دا خبرې کړې چې موږ په خپل لاره دا لا کوکې پښتنه کوو خپل د چا چې کوم ستونزې کوم د شوزو حواله څه کوم مسایل هغه به موږ د ومن کاکس په تر باندې حل کوو او څونه چې موږ د دې کومه کولای شو هغه به ضرور کوو صحیح او دغه ومن کاکس به بیرته په خپل هم د شوزو چې د اسمبلی غړي د خپل حکومت لپاره به هم ځغ پورته کوي او کنه د نورو شوزو لپاره هم دلته به موږ پورته کوي بالکل پورته کوي ولې چې ما درته ویل چې دا قرار قرار دا دشتي لکه یو رغبیل چې نه هغه رغبیل څه قرار قرار دخې نو هغه دغه شانې فاین شانې کښته وزي دغه نو دا مطلب دا قرار قرار د پنځه لسم کال دی دوام چې دا آینده را روان کومه اسمبلی به وي هغه کې چې کومې زنانې راځي اروبه مطلب موږ هم وېد نه سي اروبه زموږ تر زیاتر موږ زیاته اوېري په دې شان باندې ول تیر پنځه لاس پنځه لاس کال کې موږ دونه وېد نه سن درلودي او زه خپل ځان خبر درته کوم چې مطلب دونه وېد نه سن نو په دا واره کې یو خو د یو پښتني ماحول شزه د پښتني خاندان شزه مطلب ډیر شاوخوا به ته تب شته یو کته خبره کوي کته عمل کوي تب شاو خاطر کوي کداغه ایون کاغه سم جایز شي کته خپل حق لپاره هی لا به هم تشاو خا کوي خپل دغه تب کوي دا زموږ د خپل ماحول خبره ده کوم د خپل ذاتی طور نو دا غره مخ اسمبلی زنانی چې راځي زو ما په ترتیب لا زیاته وېری او د خپل حقوق د لپاره ول کی چې دا کاکس جوړ شوی دی اوس موږ بالکل یو میاش پاته ده په دې کې دا ټول دا یو دوه بیل دي چې هغه هم موږ دغه په ذریعہ راوړو د کاکس په ذریعہ او دلته ما بین کې د اپوزیشن دغه ورته کیږي نو دا ګرځي چې ان شاء الله تعالی دا نوې دغه وخت دی چې موږ پولیټیکل اوس خو یو څه د سیاسي دغه داسې ورکم چې
سیاسي حالات مش بالکل داسې چې بالکل مطلب زخم دی بل ملک دغه چې تاسو موږ د سیاسي حالات کوو تاسو موږ د پاکستان چې کوم څنګه پښتا کې د نن د یو شی پلتا خوري دا بالکل مطلب دون غلطه طریقه سوچي کوي ادارې کوي دا ادارې دون طاقتور دي چې هغه اوور نایټ هر شی کوي سي یو اداره اوور نایټ یو پارلیمنت پورا د کوي سي د یو لمنځه وړلی سي بالکل سیم د چینج وای سی نو نور هم د غرنګ قرار کده د دې کار شروع کینو د خنور کارونه هم کوي نو د دې خبر مطلب دا دی چې یو اداره مطلب د خپل اختیارات څخه غلطه فائدہ اخی او د پارلیمنت ممبران او پارلیمنت او د اسمبلیانی ډیګریډ کوي دا خو یو رنګ د ډیګریډ کېدن خبره ده نه مطلب چې اوس یو رالی بل نوې پارټي په څنډه نامه جوړ شو له څو پکشي کې رااله کوم ممبران رااله سم مطلب ممبران د خپل پارټي سوشل لویل ش د خپل پارټي سره مخلص هغه پارټي پرېږدي بل پارټي چې مطلب دا ګر داسې کسي دي چې دا ګر ته زه دا وایم چې دا ګر دې ان کې د پاره د یو رغبې ضرورت دی لکه پښتو کې یو شی رغبل کیږي دا ټول باید وچنل سي دا ټول وچنل سي او چې کوم اصل خلک دي بالکل دا وچنل کیږي نو به صاف شفاف شي بس مو زه خدای وایم چې ما خاص د ادارو سره دی هر اداره چې دا کوي چې هر اداره د خپل کار وکړي دغه اداره د هر ادارې د پارلیمنت خپل کار دی د نورې خفیه ایجنسی خپل کار دی د هر ادارې خپل کار دی یو په بل کې مداخلت کوي په یو اداره په بل کې مداخلت کوي په کور کې د کور دننه کته چې وګوري کده یو نارینه د شیزه په کار کې مداخلت کوي یا سړی د شیزه په معاملات کې مداخلت کوي هغه کور نه چلیږي سم دا کور ماحول خرابېږي دا کور کې ټینشن جوړېږي نو چې په یو ملک په یو صبح کې په یو ملک نو دا شی زه وایم چې دا مطلب موږ به ته بهتري کوشش کوو اول خو به موږ دا شی دا راوړو دا خپل سیاستانان دا رنګ وکړو چې مطلب هغه د ملکی د خپل سموت کی بل به دا دي زه وایم چې پخې کی به دي زیات لکه تاسو چې وویل شو زه به زیات حق ورکول کیږي شو زه به پخې کی په شی ایکول شیر ورکول کیږي وزارتونه ورکول کیږي و دې ګوري دوی د شو زه د کارکړتګي به هم ګوري چې شو زه چې کور چلی مطلب یو شزه یو کور چلولای شي د سهار تر ماښام پورې کاغه په خلنګي کاغه نور کارونه یې کوي ملمای کوي دا نو دا به موږ د غرنګ ان شاء الله تعالی یو اداره د غرنګ چلولای شي خو نه یوازې د کور کار بلکې د کور بجټ هم دغه شزه جوړي که ها د نارینه چهار څور تر اوړي کلج وکړي وي هم په دغه پیسو کې هغه د پوره کور چلای او دغه خبره دغه مشادله هم پکې کوي د راتلونکو دغه هم وی چې بیا ملونی ودی جنو د هغو د فار د زیور او د سرو زرو دغه بندوبس لا هم پکې کول دي د ټولو هم د شیزه کوي او ډیر په شاري سره کوي خو کدا وای راته چې یعنی پښتونخوا ملي او میګوند اتر اوسه پوری داسې د شزو خپل بیل تنظیم نه لري چې حالته د هم پاغه پوری تړلې وي او بیا پر مخ باندې کار وکړي د دې وجه څه د آیات څه داسې مخصوص قبایلی کې صدا او کنا چې د شزو د حقونو څخه انکار دی یا د شوز د حق سبا انکار نه داس نه بس د قبایلی څه وجه ده نه قبایلی ته څه وجه ده د څه ما سوم ډیر ده نور په نور فورمز باندې ډیر ده پښتنې سوي ده چې مطلب د هری پارټي خپل د ویمن وینګ کی یو د شوز شاخه نه ولې څه د پارټي نهسته نو او د دې په اړه کې موږ پښتانه هم د سيزې وکړل خپل مشرانو سره خپل نو هغه دا خبره چې موږ تر اوسه پورې موږ هغه خبره ده چې د قبایلې موږ تر اوسه پورې دا پوزیشن کې نه یو چې موږ د شو ځلا وینې جوړ کړو خو زه شې په بلوچستان کې او په خاصه توګه پښتنې شې ډېری پر مخ راغلي دي تعلیمونه هم کړی دي هغه ډاکټري هم دي هغه انجنیري هم دي هغه جازونه هم الوزوي هغه په سیول سرویس کې هم دي هغه په ټیچینګ خواته هم دي پروفیسر سرانی دی په سکولونو کې دی نو بیا دغه برسیره هم دغه رنګ چې و شوز ته په پارټیانو کې حق نور کول یا دغه یو بیل تنظیم نه جوړول نو کوم ویل د سیګن د دې د ګډ د لپاره شاید انسان قرار بدا مایند سیټ شاید بدا اند اپ ان د کلو کې بدا شی بدلی نه اند کلو نه چر روان دي شاید هغه به پوزیشن ډیر بدلوي
هغه به شاید تنظیم به جوړ سي د پارټي د شوز تنظیم به هم جوړ سي او نور شوز به ځان پر مخ ته خدای دې اوس په جنرال سیټ باندې دغه دی ریکوایرمنت چې خام خو په جنرال سیټانو باندې شوز راځي نو دا هم ډېر تبدیلی راولي دا تبدیلی اتوماتیکلی راځي خبره چې مطلب یو شوز رااله پر جنرال سیټ رااله هغه پر میټینګانو کې کښینی هغه دا اوس خبرې اترې کوي واغو سره ځان لپاره کمپاین کوي جلسې جلوسونه کوي کارنل میټینګز کوي د خلکو څخه ووټ غواړي نو دغه دا امکان تر څنګه یا تر کومه حده پورې تاسو وینئ چې په بلوچستان کې به شیزي چې دینو هغه په جنرال یا په عمومي سیټونو باندې هم ودریږي او خپل کمپاینونه به په خپله کوي خلکو ته په خپله ځي چې ووټونه راکوي جی بالکل نو دا غسی به نو اوس مطلب کوم ایریا چې دا شته ولاړ ده هر څوک چې هغه به بالکل لکه څنګه چې موږ د خپل ممبران د فارا کارنر میټینګز کوله په خپل علاقو ته چې موږ کوم ایریا چې کوم میل ممبر به ولاړ هغه کارنر میټینګز موږ کوله نو دا وخت راځي یم دا وخت راځي په بلوچستان کې چې شزی به خپل ولاړ وي یا به د پارټي لخوا ولاړ وي چې دغه مرمنده ووټ ورکي یا دغه د پارا کمپاین دا به وی دا وخت راځي دا وخت ان شاء الله راځي دا به ضرور راځي زوم نو څه وایم چې قرار کړه دا انده پنځه کال کچيري یو سړی دا نه خوشي چې زه د شیز د پاره د کمپاین وکم شیز به خپل ځانو د پاره کوي او دا غو بعد بیا قرار کړه زوم دیس ټایم براس چې به دغه سړی به ولاړ چې برته به د خپل ممبران د پاره د شیز د پاره وټونه غواړي وخت بدلیږي مطلب ما ګور د لوی دغه تعلیم دی اډوکیشن دی زه دا وایم تعلیم دی د شیز دی د وسله ده د چا په لاس کې کاغه د نړۍ کې د شیز په لاس کې چا هر شی فته کوي سي هر شی باندې پر هر شی دی کابولری پر هر شی بدی په خپل لاس کې اخستل سي نو دا تعلیم مخترجي او سمور انجینر نن سبا به ډیر مختزي په تعلیم په هر شوبه کې رښتیا تاسو چوي له دې شوبه نه ستې دي په هغه کې نه ستې د دې چې می پښتنې انجینر او مخته نو دا تعلیم به د دې لپاره ډیر کومک کوي او کدار ته وست مېرمن سپوږمۍ اڅکزي صاحب چې تاسو چې هغه د جنرال سیټونو خبره وکړه چې شزی به اوس په جنرال سیټونو باندې دریږي او په خپل به کمپاین کوي په خپل تاسو په د څه په حق یې د جنرال سیټونو په حق یې اسکه نه د هغه ریزرو یا مخصوص سیټونو په حق یې یا زه د جنرال سیټو پاکی یم ولی ریزرو سیټ کې لږ داسې شو خو ډیرو د هر لحاظ شو ظاهره ده د پارټي ته پرایورټي درکوي هر چا ته خپل یو موقع ورکوي هغه کې هم ډېر زده کړه کېږي لیکن هغه کې ورته انسان داسې لږ پابند دی نه هغه به ته ریزرو وي نه ریزرو سیټ ته به ریزرو وي ځان به ریزرو ساتي مطلب ته د خدمت موقع به ډېر ورکول کېږي تاته چې د خلکو خدمت کوي د خلکو د عوامو خدمت کوي ته په خپل مرزي کې دا به زموږ ډیر شي تجربه او د مور سره په خبرونه کې وخت ختميږي کې یو داسې خبره وي چې تاسو کول غواړئ هم په دې خبرونه کې یو منټ یو نیم منټ کې مهرباني وکړئ بس ما خو دا غوښتي چې خپل پښتنو خوندو ته زما دغه پیغام دی چې دې خپل تعلیمونه دی وکي او خپل ورونو پلورو زما دا خواست دی چې دا خپل بچیان پر مخ راوړي تعلیم په وکی به هر شوبه کې مختراولي ولې ستاسو بچی ده کده یو بچی کوم تعلیم یافته مور ده یو تعلیم یافته مور چې کوم بچی پیدا کوي او هغه لوی وي هغه داسې لکه یو الماس لکه یو دغه چې تراش کړي هیره نو ولې چې خپل تعلیم یافته ده دا باغه په تربيت د دې هغه تربيت په څون فرق یو دی د تعلیم شې دي په تربيت کې نو بخیز د زمتي کې د اسمان فرق نو زه د خپل ورونو د پلورو سره د ټول سره خواست کوم چې خپل بچانی پر مخ راوړي تعلیم په وکی او داغه د دې لپاره د دې د ژوند لپاره هم شدي خپل د کورنۍ لپاره هم شدي د بچانو لپاره هم شدي د ټولنې لپاره هم او د ټول پښتونونو لپاره د کورنۍ ماحول چې دی په دې باندې شکیږي نو دا زما د دې لپاره د خواست او د بچانو سم د خواست چې هم خپل ځان شاته پاتې نکي په هر شوبه کې چې دوی خوایشی باغ شو وکړي مخترع ډیره مننه مېرمن سپوږمۍ اڅکزي صاحب او کور مو ودان د وخت راکول خوشاله اوسه ډیره مننه ګلاو کدر مننه اوردونکو او له دې سره هم د لوی خیبر پښتونخوا خبرونه پای ته رسیږي ز قربان سره احمد کاکر سره د پروډوسر نایله محمد ستاسو له خدمت اجازه اخلو تر بل خبرونه پوري د خدای په امان